الله عليه وآله وسلم يه شخوي أبو بكر أو عمر رضي الله تعالى عنهما ورسردي عبد الله ذو البجادين دهغ خلق سخدي چې په خپل قوم کې د اسلام په سبب د کفارو د طرفه ډیر آزار دی. کم وخت چې د غوښته چې هجرت وکي هیڅ شی نه درلوده، ځکه ټول شیان کفارو بلکې د ده اکاګانو ځینې اخیستي وه، بېلې و بجاده څخه. بجاد و هغه زیږې شړۍ ته ویل کیږي. نو ده د هجرت په وخت کې دغه یوه زیږه شړۍ درلوده، حتی نور د اغوستلو کالی هم نه درلوده. نو یې دغه شړۍ لونګ کړه، لوړ ځیګر او اوږې یې لڅې وې. کم وخت چې مدینې منورې ته ورنږدې سو، دغه شړۍ یې نیمی کړه، نیمه یې لونګ کړه او نیمه یې لوړه پر اوږو واچول. نو ځکه وده ته ذل بجادین یا ذل بجادین وویل سوه، او دغه یې لقب سو، یعنی د دوو شړیو خاوند. هغه یې د هجرت حال و او دغه اوس یې د وفات حال دی. د مدینې منورې او تبوک تر مابین په لار کې شخص و. دریمه واقعه، لشکر پر لارې رهي دی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او لشکر په مخه عقبه ورغله. عقبه لوړ ځای یا هغه لوړې ته ویل کیږي چې نه لوی غر وي او نه غونډۍ، بلکې د دغه دوو په مابین کې یوه لوړه ده چې لاش هم لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې زه دغه لوړې ته خیجم او څوک دې نه پسې راځي. فقط دوه نفره د اصحاب کرامو څخه ورسره ملګري دي، چې یو یې عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه دی او بل یې حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه دی. عمار ابن ياسر رضي الله تعالى عنه د اوش مهار نیولی دی، او حذیفه ابن یمان رضي الله تعالى عنه تر شا په پسې دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر لشکر د مخه سو، عقبه ته ور ورسېدی. عمار او حذیفه ورسره دی او دغه لوړې ته وختل، او نور لشکر په لاندې شیله کې تیریږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دغه لوړه ودرېدی او لشکر ته ګوري چې د ده علیه الصلاة والسلام و مخته تیریږي. لشکر تر نظر باسي، د لشکر نظم او انضباط ته ګوري. دلته بیا د منافقانو یوه ډله چې د بني تمیم د قبیلې څخه وه، په ظاهره نوي مسلمانان سوي دي او په زړو کې پر هغه خپل کفر دي. هغو په خپل مابین کې سره وویل، په والله بل وار سړی پر دغه حال په لاس نه درځي، چې مقصد یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و. ویل د اول وار د پاره د لشکر څخه جلا سوی دی، همیشه د لشکر په مابین کې وي، موږ نه زو رسېدلی، او اوس فقط دوه نفره ورسره دي. موږ به هم ورسو او دغه لوړې ته به وروخیږو، هلته به پر راټول سو، ځای به پر تنګ کو او د دغه لوړې څخه به یې راواچوو او وبه وژل سي. نو څوارلس یا دولس نفره د بني تمیم سره یو ځای سوه، مولونه یې ووهل، هغه لوړې ته ورغله او ورخیجي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دوی ولیده او ډیر زیات په قهر سو. حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه وایي، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مخ کې مې د قهر او غضب علامې ولیدلې، او دا نادره پېښېده چې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دي قهر ورسي، او هغه هم په داسې اندازه چې د ده علیه الصلاة والسلام پر مخ او چهره دي معلوم سي. حذیفه رضی الله تعالی عنه وایي، زما خیال سو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قهر په دې سبب و چې د ده علیه الصلاة والسلام د امر څخه یې مخالفت وکړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویلي و چې څوک دې نه پسې راځي، او دوی راغله. وایي، زه د هغو نفرو و طرف ته په تلوار او چابکي ورهي سوم چې د راتګ څخه یې منع کم، او ورته ووایم چې ولاړ سي. په دغه وخت کې زما سره محجن راسره و. محجن په عربي کې یوې کوچنۍ اسلحې ته ویل کیږي چې نه توره ده نه نیزه، تر هغو کوچنۍ ده لکه برچه. نو حذیفه رضی الله تعالی عنه وایي، دغه محجن راسره دی او د دغه نفرو و طرف ته په ځغستا ورغلم. سبحان الله، هغه د منافقانو ډله د دغه یوه نفره څخه وبېرېده. وایي، کم وخت چې زه ولیدم چې د دوی پر طرف د محجنه سره ورهیم، بیرته پر شا ولاړه او وتښتېده. زه بیرته و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلم.
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم راتول يا حذيفة تخبرية چه ده دوی سنت او اراده و ما ویل یا رسول الله ویل یا حذیفه ده هغو مقصد داو چې ما پر دغه لوړه تنگ او یوه طرف ته کې او بیا مې لاندې واچوي یعنی ده دوی مقصد داو چې ما ووژني او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل یا حذیفه تا وپیژنده چې څوک و ما ویل یا رسول الله هغو مولونه وهلي وه محترم ورونو څرنګه چې فتنه پای ته ورسېده نو پاتې قصه به په راتلونکې اووه دیرشمه فتنه کې واورئ ان شاء الله تعالی وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم وصلى الله تعالی على خیر خلقه محمد وآله واصحابه واهل بيته اجمعین والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته سبحان